السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو موږ نن راغلی یو دلته مساجد ته کوم چې د مدینه منورې او د بدر په منځ کې چې کوم ځای دی او دلته څه ملګرو نه اوریدلي دي چې په دې ځای کې رغن باللسان مطلب زه به تاسو ته راغیب مکمل چې کوم د هغې فواید دي او کوم د هغې څه طریقه کار دی هغه درته ښیم انشاءالله تاسو ته خو به ډېر به دې میلاویږي په دې مارکیټونو کې خو دغه اصلي نه وي نو موږ اوس روان یو دلته مې د څه ملګرو نه اوریدلي چې دلته رغن باللسان شته دی نو اوس موږ راغلي یو انشاءالله ورځو ګورو چې څه حساب کتاب دی شته دی که نه شته دی په څه طریقه باندې د هغې نه لکه مطلب تیلو ځي او څه حساب کتاب دی تاسو دغه مساجد دا غرم وښیم دا وګورئ دا بالکل داسې شنه شوي دي چې څوک نه مني چې دا د سعودي عرب غرونه دي څه چې د دې نه تقریبا د یو هفته مخکې دلته باران شوی دی او د هغې په وجه باندې مطلب دغه ټول غرونه داسې شنه دي چې مکمل څنګه چې زمونږ د پاکستان غرونه یا څنګه زمونږ د علاقو غرونه شنه دي غر دومره اوچت نه دی خو موږ یې بیخي د کاره وویستلو یاره ملګرو دا موږ غوره وګڼله چې لږ ورته دلته دمه وکړو لږ رست ورته وکړو په دې غر کې بیا به انشاءالله باقي لار مخکې واو چې ګورو چې صحیح حساب کتاب دی شته دی او که نه دا هم لا کنفرم پته نه شته دی دغه عثمان خان هم را ورسېد عثمان را ورسېدې او خدا خو یو دوه وجبې عثمان خان یو خو دا ځای ډېر اوچت و دا موړه او بل موږ ښه په سپیډ کې نه ښه مطلب په دې باندې راړو که نه نو دې وجې نه خراب کړو که نه خو موږ اوس روان یو په خپل مشن کې تقریبا نیمه لار خو موالې ده خو باقي نیمه لار راته پاتې ده انشاءالله چې اوس اسانه شوه نو اوس و ان شاء الله موږ دلته ګورو چې څه اندازه ده شته دی یا که مطلب هر بوټي خواله به دلته ورځي که نه ځکه چې داسې کنفرم د لرې نه موږ دغه بوټي هم نه پېژنو نو خامخا به موږ د یو بوټي خواله ورځو هغه به ګورو چې آیا دا دی که نه بوټي هم نه دي خو کیکر شانتې دی دا نه دي که نه او د دې نه داسې اندازه ښکاري خادام نه دی د دې نه داسې اندازه لګي چې لکه د دې غر نه هم مطلب موږ ته اخوا وړېدل شته دی په دې ځای کې به داسې خېجو او دغې باندې به د پاسه اوړو دغه عثمان نه روان دی چې دا را ورسي انشاءالله بیا به دې باندې داسې په دې باندې به بر اوړو داسې انشاءالله ګورو یوه موړه راته بله پاتې شوه کوم ځای چې موږ ته کس ښودلی و هغه ځای ته تقریبا را ورسېدو یو ځل بیا ډېر به انتهایي ستړی شو او دغه موړه باندې داسې را واړېدو دلته داسې راړو دغه یو څو بوټي کوس به دغه ځای کې ما دغه چې کتل او د هغې نه پس بیا دارې داسې ما لیدی شي دارې زه بیا یو معمولی شان دلته یو ځای ته کېناستم لږ رست به مو ته وکړو او زمونږ یو ملګری بل هم را روان دی هغه ته به هم لږ سلو سلو شو د خبرو نه وتی ما خو انشاءالله چې کله هغه ځای ته ورسو بیا به خبرې کوو ځای چې ځو یاره دا خو بیا ډېر زیاتی دی والله دوه درې څلور همداسې غرونه ووهله او دا ده چې بیا دلته را ورسېدو نو دا به اوس بیا موږ دغلته ښکته کوزېږو دغه بوټي به خامخا ګورو بیا به دغې نه مطلب پته موږ ته ولګي چې دا نه دي نو بیا به داسې په دې ځای باندې ځو نو داسې اندازه راته ښکاري چې لکه موږ یا غلط ځای ته راغلي یو او یا که داسې زوی نو ډېر په مشکله به پیدا کېږي نو انشاءالله کوشش خو پسې کوو داسې پرېږدو نه خو ګورو چې په څه طریقه باندې موږ ته میلاویږي انشاءالله ماشاءالله ماشاءالله مشن کمپلیټ پیدا شو ښه دلته ورځو یو خو پیدا کړو ماشاءالله داری تاسو ته زه دا درښیم انشاءالله ډېر په مشکله زه خو د بیخي مایوسه شوی وم د واپس تلو لار مې کتله دا دی ماشاءالله دې ته ویل شي رغن باللسان دا رغن باللسان دی صحیح ده ها یو اوس دا بل بوټی دی دا چې کوم دی دا بدل دی خو دا چې کوم دی دا رغن باللسان دی اوس به له دې نه زه دغه دغه هم شو تیل به هم ترې وباسم دغه به هم تاسو ته زه طریقه ښیم دا وګورئ تاسو به تاسو ته به کېدلی شي ښکاره شي دغه تیل چې کوم دی کوم ځای کې دي په کیمره کې پته نه لګي ورېږه زه کوشش کوم چې تاسو ته وښیم صحیح ده دا نه تاسو کتلی شئ دغه چې کوم تیل ښکاري دا تیل دی ددې نو دا به ته اوس موږ وباسو انشاءالله اورې زما هغه ملګري را ورسي نو بوټی چې کوم دی نو پیدا شو ډېر خوشبو ماشاءالله ډېر زیات ښکلې خوشبوی ده د دې بوټي او د دې ډېر زیات مطلب دا چې کوم دی نو ډېر زبردست بوټی دی او د هر قسم مرض کې دا کار ورکوي نو دې نه به اوس کوشش کوو چې تیل هم ته وباسو څانګې ته هم ویسو بس دغه بوټی دی انشاءالله کوشش کوو دلته نور هم دی په دې غر کې او دا تاسو ته زه وښیم چې دا په کوم ځای کې شوی دی داسې لږ ښکته تاسو کتلی شئ دا ویو تاسو وګورئ دا به داسې ځای کې دا مطلب دا بوټی ولاړ دی نو که دلته یو سړی کوشش هم وکړي خو دا داسې په مشکله میلاویږي خو چې بیخي د دې په اراده راشي نو الله پاک بیا د سړي چې کومه مطلب محنت دی هغه ضایع کوي نه دغه چې کوم دی رغن باللسان بوټی دی که راورسېدې شیز خو مې پیدا کړو تا ته پته شته د کوز هغه ځای ته رسېدلی وم
او دا غزينه داسې روانو ما زه تاته مچ سچ زو دا سړی نه کنفرم معلوماتو کو به بس راشو چې دې بس چې دې ز درور سره پر په ولاړو لاله مې مشتره ها ها زبردست زبردست صحیح ډیر خې ډیر خې راځه از اوس اوس دنه تیل معلومات څنګه دنه تیل وزرا ټرای پکو او رغنه بل لسان پیدا کو صحیح داده دای بوټې ر او دغه ټول طریقه کار دی دا تاسو کتل شي دا تاسو به دی غته باندې ان شاء الله تاسو تخکاره شي دا تیل او دای تیل دی خود دینه چکم دی په بوتلو کې وستل یا ځان سره سٹور کول دا زمونږ د وس کار نه دی دا کسان غواړي او زمونږ کار زکه نه دی چې مونږ په مطلب مونږ خو ډیر مهنت هم پسی نه دی کله کومه تر سی یا اندازې کاری کومه پسی مهنت هم وکړو نو زما یقین نه راځي کدا مونږ مطلب پوری تاسو وخه ما چې سوال دا تاسو کتل شي نه دی دینه دا سی دا تیل راوزی کره تاسو زده تاسو زده چې کومه تاسو ته مشکله د کخکاره شي دا دی ځکه خدا قین تاسو وینې نه دا شانتی بالکل لګلګ تر اوځي کومه طریقه چې دلمنګ په یوټیوب کې کتلې او په هغه طریقه باندې خو مونږه مطلب عمل وکړو مونږ په سیرالو خو دا مطلب دا چې لکه دا ډیر مشکل کار دی ځکه چې دې تاسو کتل شي به دې باندې ما ډیر غټ مهنت وکړو دا د یوټیوب طریقه مې وسره کړی دا سی تاسو کتل شي هغه به تاسو ګور د دې سیس کې خو لا اوسه پوری تقریبا وای چې زما شل منټه وشو په شل منټه کې دینه داسې یو ساس کې هم دې ته کته نه کو شوې دینه مطلب دا شو چې لکه دا زمون کار نه دی خو ځا داسې به ځان سره لګوي سو کمی سانګي چې کمی دینه دې سانګي هم لکه مطلب د وای وي نو سانګي به تیوي سو ځان سره او بس مطلب پتیلو کې مونږ ناکام شو بل احسان دی او دا به داسې زینو کې کیږي به داسې غرونو کې تاسو کتل شي او دا چې داسې سپین کړه کې دا هم چاره تیلو د پاره سپین کړه خو ځا کوشش کو چې ان شاء الله ستې راوباسو حالانکه مونږ هم یوسه شوي مونږ یوه ځو مونږ ته نه شو ایستلی خو انشاءالله چې د دینه مونږه څه نه څه چانس وو دا کومه کې ښه وینئ داسې دا ګوره ما په یوټیوب باندې دې لپاره دا طریقه کتلې وه او زه هم به دغه طریقه باندې اوس کوشش کوم چې څه تې لرې کړم زمونږ مطلب خدا نه دی ځکه چې ما خو دا سوچو چې دا به دینه مونږ ډېر وباسو خو مونږ چې دلته کله رالو حالات کله مونږ ولیدل نو د دینه ډېر نه وځي البته که یو سړی ډېر زیات ضرورت وي نو هغه دې له ټیم شو ورکول نو بیا داسې نه ده چې بالکل تې وځي نو خامخا به تې وځي نو زه تاسو ته دغه طریقه هم ښیمه چې څنګه طریقه باندې مونږ مطلب د دینه مونږ دغه روغنه بل لسان چې کوم دغه تیل دی دغه به تې په څه طریقه باندې وباسو دا دلته ملاویږي هم خو زه تاسو دا په یقیني یقین سره وایم چې ګوره زما تقریبا نیمه ګنټه وشو په نیمه ګنټه کې تاسو کتلی شئ یو ساز کې هم به دې کې نه ده شوی نو دا زه په یقین سره وایم چې تاله دا څوک په لس ریاله یا په شل ریاله باندې مطلب دومره بوتل تاله څوک نه شي درکولی ځکه چې د دې چې کوم کار دی نو دا ډېر زیات بی انتهایي ګران دی یو خدا به داسې ګوره به داسې غرونو کې دی تاسو کتلی شئ یو خدا به داسې غرونو کې دی او دویمه پکې دا مسله ده چې ډېر زیات لږ لږ تر اوځي نو اوس د دغې نه هم زه نیمه خبر کېدی چې له دې خپل څه وخت وي خپل موسم یې لدی لکه دغه اوس والله عالم خو چې کوم مونږ راغلي یو په کومه نیت باندې مونږ راغلي یو نو هغه کې مونږ تقریبا پیل کېدو والی یو خو زه دومره ده چې مونږ دغه روغنه بل لسان چې کوم بوټی دا مونږ د نږدې نه ولیدو او دلته ماشاءالله ښه په واپر مقدار باندې دی مطلب دا تاسو کتلی شئ دغه ریکوزه یو بوټی دی صحیح ده دغه هم تاسو ته دغه یو بوټی یو دغه به دغه تاسو د ګورې دا بوټی هم دی دا ګوره دا بوټی هم دی دا یو دا دی داسې بره چې تاسو څومره ځینو په دې کې ښه ډېر دی یو دغه دی موړې به دی سر باندې دی نو بوټي ښه کاپي بوټي دی کمی دلته نشته ره بوټو خو مسله دا ده چې تیل ته ډېر په مشکله باندې وځي نو زه کوشش کوم چې تاسو ته دغه طریقه وښیم انشاءالله که تاسو بیا چېرته راشئ یو ځان نه تاسو سره ټیم وي نو تاسو به دغه طریقه باندې وستلی شئ ګورئ ښه چې داسې وکړي که نه ورېږه ښه ګوره په قلاره قلاره باندې به ورته لږ انتظار وکړي او بیا چې کوم دی دغه د اوس به دغې نه انشاءالله چې دا کوم ما به د ګوته کې نیولي دغه په کیمره کې فوکس کول ډېر زیات ګران کار دی ځکه چې زما یو لاس هلته په دې باندې دی نو دغې وجه نه چې کوم دی لږ ګران دي خو باقي چې کوم دی نو مطلب تیل پکې شته دی دا تاسو کتلی شئ نه دا دی دا چې کوم غر دی دا د مساجد غر دی صحیح ده د مساجد د بدر نه تقریبا په 80 کیلومتره کې د مدینه طرف ته دی صحیح ده
تاسو چې کلم دلته راشئ دې ځای ته تاسو راورسئ نو که تاسو سره مطلب خپل گاڑی وي نو بیا خو ډېر اسانه ده، خو که تاسو سره خپل گاڑی نه وي نو تاسو دلته په مطلب داسې په ټیکسي کې هم راتلی شئ. تاسو ته ما دغه کوزه دغه روډ وښودو، دغه روډ باندې کوزه دغلته گاڑی ودروه، بیا داسې دې غر ته چې راوخېږي نو تقریبا دې غر ته چې ته راوخېږي نو ټول یا خو به زیم چې هر یو بوټی او که زیات کار یو نه وي نو دویم بوټی چې کوم دی نو دا د روغنې بلسان چې کوم بوټی دی نو دا د دغې دي. تاسو کتلی شئ په دې غر کې چې د واړه واړه بوټي کوم ښکاري دغه تاسو په دې پورې غر کې هم کتلی شئ. دغلته زما یو ملګری هم لګیا دی، زه کوشش کوم چې راځوم کوم، داسې په نظر هم نه ښکاري خو زه کوشش کوم چې تاسو ته راسې راځوم کوم. او دغه کوم بوټي چې ښکاري به دغه ځای کې نو دغه ټول د روغنې بلسان بوټي دي. دغه شانتې تاسو ګورئ دې غر کې چې راکم دا شنه شنه دا واړه واړه بوټي ښکاري دا تور تور نو دا د روغنې بلسان بوټي دي. نو که راځئ نو کوشش وکړئ چې دلته راشئ او ځان سره مطلب که تاسو کلم راځئ نو ځان سره کوشش کوئ چې ځان سره چېرته اوبه یا داسې سره خېجوئ، ځکه چې د غر سفر او داسې چې چېرته غلطي ونه کوئ، داسې مطلب تش را ونه خېجي بغیر د اوبو نه. نو باقي دغه غرونه دي تاسو ته زه داسې کوشش کوم چې داسې تاسو ته هم وښیم. ښکته تاسو ته زه المساجد چې کوم د سعودي عرب ښار دی، المساجد صحیح ده، زه تاسو ته دغه هم ښیم. دا تاسو وګورئ دا بالکل المساجد چې کوم سنټر دی بالکل دغه دی. تاسو ګورئ د المساجد نه هر سایډ ته غرونه دي داسې داسې چې تاو شي. دغه چې کوم سنټر دی تاسو ته زه دغه ښیم. ډېره ښکلې هوا الوزي، زما آواز به تاسو ته د هوا د وجې نه به آواز صحیح نه وي. دا ګوره تاسو کتلی شئ دا نه المساجد لیکلی نه داسې کتلی شئ دا یې در دې دوار چې کوم دی ردی په دې منځ کې چې کوم دی نو دغه المساجد در المساجد نه چې داسې په دې ځای باندې داسې راشي او دغه کوز کوم ګاډی چې تاسو تخکاری دغه ګاډو نه چې داسې دغلته ګاډی ودروه او بیا دغه شنبر دې غر طرف ته چې کوم دی نو راشي. نو تقریبا ټول چې کوم دی نو دغه د روغنې بلسان بوټي دي. خو چې زه کله دلته راتلم زما دا ارمان و چې زه صرف روغنې بلسان چې کوم بوټی دی چې دا وګورم. چې کله زه دلته راغلم ما دلته را کوم حالات ولیدل نو ماشاءالله ډېر زیات بې انتهایي سیوا بوټي دي د روغنې بلسان. تاسو دا کتلی شئ دا ماشاءالله ښه کافي غټه ونه ده. دا دی زه له دې خوا ته راغلی ولاړ یم تاسو ته زه دا ښیم. دا په ډېرو زیاتو مرضونو کې دا کار کوي، ډېر زیات مرضونه مطلب داسې چې ډېر زیات مطلب داسې بیماریانې دي چې په هغې کې دا کار ورکوي د انسان دپاره. خو یوه خبره ده چې اوریجنلي چې اوریجنل نه وي نو د هغې نه خره چې دغه بیا مه اخلئ. او زه دا ډېر په یقین سره یم چې دا کوم تاسو ته په دې مارکیټونو کې دا په 20 روپۍ یا په 20 ریاله یا په دغې باندې ملاویږي نو زه یقین نه کوم چې دغه به اصلي، ځکه چې زما تقریبا ما په دې پسې نیمه گھنٹه محنت وکړو. په نیمه گھنٹه کې ما یو داسې د باران دا احساس کې نه دومره تې هم ما مطلب د دې نه جدا نه کړل. نو د دغې نه دغه پته لګي چې دا چې کوم دی نو دغه چې کوم کسان دغه تاله په 20 روپۍ 20 ریاله درکوي نو دغه زه خو دا نه ګڼم چې دغه به اصلي، زه خو وایم چې دغه په دا کوم محنت چې دا غواړي نو دغه په 100 روپۍ باندې هم دغه اصلي دغومره بوتل په 100 ریاله هم تاسو ته نه ملاویږي. نو کوشش وکړئ چې راشئ که په خپله مطلب کولی دی شئ جو ډېره خره، او که نه شئ کولی که بیا دلته چې کوم د دې خپل خلک کوم چې د دې نه خلک وباسي که تاسو د هغوی سره بیا راشئ او تاسو ته پته ولګي ستاسو د مخې کې نو دغه به چې کوم دی دغه بیا اصلي دي. دا دې د خوشبو نه هم پته لګي چې دا اصلي دی او دا چې کوم دی نو دا روغنې بلسان دی او دا نه دی. مې کوشش کوم چې کله راځئ نو تاسو ته به زه دغه پاڼې ډېر د نږدې نه هم وښیم. داسې د دې الرګي چې کوم داسې سره دي دا چې کوم داسې دي سره دي. دا تنه چې کوم دی دا بالکل داسې سپینه ده صحیح ده، تنه ډېره زیاته سپینه ده. بل دا چې کوم دی دا شانتې وړې وړې څانګې کوي لکه مطلب بدې پسې داسې اوږدې ډېرې څانګې نه چې داسې کته په ځنې ځنې ځینو کې وي هغه کته اوږدې خو زیات چې کوم دی نو دغه شانتې مطلب ډېرې اوږدې نه. ټیک شوه. بل د دې د خوشبو نه هم پته لګي بل په دې کې چې کوم دی غنی نشته لکه کانټې چې کوم دي په دې غر کې چې څومره نور بوټي دي لکه مثال په طور تاسو ته دا درښیم نو دا تاسو وګورئ په دې کې دا د روغنې بلسان نه لري. په دې کې داسې دا کانټې دا پلوسه ده پلوسه شانتې کې مطلب یا کې کر چې وته یا هغه بوټی دی. خو په روغنې بلسان کې به تاسو ته د چې کومې کانټي یا مطلب چې غني چې کوم دي دا به تاسو ته په روغنې بلسان کې نه ملاویږي. نو ډېر زیات په اسانۍ باندې اوس خو دلته ډېر زیات سیوا دي. خو که دا چېرته تاسو ته یو بوټی نیم ملاو شي نو تاسو ته د دې د خوشبو نه هم پته لګي چې دا روغنې بلسان دی. او بل پکې دا تاسو ته ما دغه د دې دغه چې کومې نښې وي هغه مې درته هم وښودلې. او بل چې کوم دی دا د دې پاڼې دي داسې په دې طریقه باندې د دې دا پاڼې دي. نو پاڼې هم غټې غټې نه دي صحیح ده، وړې وړې پاڼې دي او خوشبو نه هم پته لګي. او د ټولو چې مطلب کوم نوي تیغې کړي صرف داسې دا چې کوم نوي دي دا داسې شوي دي. او باقي چې کوم دي نو دا تاسو کتلی شئ دا ګوره دا زړې چې کوم دي نو هغه وچې شوي دي، سرونه د دې وچ شوي دي. تاسو ګورئ پخپله داسې وچ شوي ته بیا که دا چېرته چا کټ کړي دي تاسو کتلی شئ دا پخپله داسې وچ شوي. نو دا د روغنې بلسان چې کوم دی نو پېژنګلو ده. بس دغه زموږ نننۍ ویډیو همدا عمره وه. اوس به موږ واپس کوشش کوو چې ځو خپل ځای ته.